په 1956 کال کې د ډهلی له نیولو وروسته کله چې احمد شاه بابا د اباسین لویزدیس ته د افغاني خاورو د حایل په توګه د پنجاب ایالت حکومت خپل زوی تیمورشاه ته وسپاره، نو له یوه خوا په مرکزي هند کې د مرهټه او ځواک پیاوړی شوی و، د افغانانو د حکومت پر خلاف یې هڅې پیل کړې وې، او له بلې خوا د فرنګي ختیز هند شرکت چې د پردي شاته یې ټوله لوبه لوبوله د یو بل پر ضد ولاړو مغلو شهزادګانو جنګولو له لارې پر هند د حکومت کولو خوبونه لیدل. په 1955 کال مرهټو پر پنجاب یرغل وکړ، د افغان سلطان پولې تهدید او تیمورشاه یې مجبور کړ چې د اباسین لویدیځ غاړو خپلې خاورې ته په شا لاړ شي. په هغه پسې په 1959 کال کې مرهټه او راجپوت ځواکونه د مرهټه راجپوت کنفدراسیون په یوه ټلواله کې سره راغونډ، د سویلي هند شیعه نظام او شمالي هند سنی نظام ترمنځ په راجپوتانه کې یې ولکه ټینګه کړې وه. د دې ځواک مخ هم له فرنګي سره په تباني کې چې د خپلو راتلونکو پلانونو د پلي کولو په لور یې د سرطان د دانې په څیر په نا لمسیدونکې بڼه په سیمه کې ریښې ځغلولې، د اورنګزیب له اخلاقو څخه د بدل اخیستلو په پلمه د دهلی په لور ګرځول شوی و. د افغانان په هند کتاب په حواله چې استاد علامه رشاد رحمت الله علیه چې د تیرو 15 پیړیو راهیسې په هند کې له ابراهیم لودی بیا تر شیرشاه سوري، خوشحال بابا او سلګونو نورو افغاني مشرانو تاریخ او کارنامې ثبت کړې، تر 1960 کال پورې د راجپوت مرهټه تلوالي د پیاوړي شوي ځواک د تیرې څوکې پر وړاندې په هند کې افغان میشته سیمې پرتې وې، او په لومړي ګام یې په ځانګړې توګه روهیله پښتانه ګواښول، او له بلې خوا هند ته د احمدشاه بابا اتم سفر په ځانګړې توګه د شاه ولي الله په غوښتنه او د څوکنو د میا عمر صاحب په وساطت په هند کې د هغو مسلمانانو او روهیله افغانانو غږ ته هرکلی وایي چې د مغولو په شمول د یوې تلوالې له خوا د کفارو تر تالکونو لاندې پر خپل ټاټوبی اور ګرځېدلی و. نو د 1960 کال په 15 میاشت د پانی پت په ډګر کې له یوه لوري د احمدشاه بابا د یوسفزیو د سردار نجیب الدوله او د روهیلکن نواب حافظ رحمت خان بلیچ، نواب دندی خان او د فرخ آباد د نواب احمد خان بنګښ ګډو ځواکونو له یوې خوا، او د مغول پاچا د مغول پاچا شاه عالم د وزیر غازی الدین تر قمندې لاندې مغولو او مرهټه راجپوت ګډ ځواک یې پر وړاندې سنګرونه نیولي وو. د یو بل په مقابل کې شپږ میاشتو اوږد خراب او ترپ نښتو وروسته د روهیله ځواکونو او احمدشاه بابا د ګډ تصمیم په پایله کې افغان ځواکونو د 1961 کال د جنوري په 14 نیټه د ابدالي سلطنت په 14 کال په پانی پت ډګر کې د غلیم قوت تارومار کړ. د افغانانو په لاس د مغول مرهټه راجپوت تلوالې ځواک تر دې مخه هیڅ کله هم دومره بشپړه ماتې نه و خوړلې، او له هغه وروسته یې بیا شمالي هند ونه ګواښاوه. درنو دوستانو، غلام محمد غبار په افغانستان در مسیر تاریخ کې لیکي چې احمدشاه بابا هیڅ مقابله کې له دښمن څخه تیښته نه وه کړې، خپل ټول ژوند یې د خپل ملت خدمت ته وقف کړی و، او د خپل ولس او پرګنو سره یې په تواضع او نرمۍ چلچلن کاوه. خورا مؤمن او متواضع انسان و، له هغو قوانینو څخه چې خپله یې وضع کول جدل پیروي کوله، په مجازاتو کې د انسان د غړو پرې کول او په تشریفاتو کې خشوع او ټیټېدل تحریم کړي وو. هو، د افغان ملت د لوړو دودونو، یووالي، ازادۍ او سوکالۍ سمبول احمدشاه بابا زړه له مینې، عشق او عاطفې څخه ډک و.
پخکونی پختون خوا مین وو او د غرو سرونو په مینه یې د ډلی تخت یې راوو په پښتو ژبه یې اشعار ټول حماسي د وطن په مینه او افغان ملت ته د ویښتیا یو کیدو په پیغامونو رنګین دي سر تر پایه دا د مینې ملک مې خپل کړ زه عاشق بندي د زلفو په هر کار ځم د ناسود په واکې د ناسود په وهم کې ورک شوې اندلیبه زه ها ګل یم چې د مینې په بهار ځم که هر څو دا ستا د مینې وړی دروند دی ولې پل د خسته زړونو په قطار ځم سر ته پایه دا د مینې ملک مې خپل کړ زه عاشق بندي د زلفو په هر کار ځم احمدشاه بابا الفنستون د کابل سلطنت په درې سوه اتیا مخکې لیکي چې که په رښتیا په اسیا کې یو پاچا د خپل ملت د رښتونې درناوي وړ وي نو پرته له احمدشاه بل څوک نشته ډاکټر ګنداسنګ د احمدشاه دراني د ژوند تر سرلیک لاندې کتاب په سریزه د سم مخکې لیکي چې یو سیک ته به ښایي دا عجیبه وبریږي چې د یو افغان اتل په باب په دومره خوشبیني څه ولیکي د تاریخ یو متوسط شاګرد سیکان او افغانان یوازې د دښمنانو په حیث پیژني پنځه ویشت کاله پخوا چې د شمالي هند اتلسمې پیړۍ د تاریخ په پلټنه او څیړنه لګیا وم احمدشاه د لومړي ځل لپاره د منځنۍ اسیا د یوې سترې تاریخي څیرې په توګه په ما اغیزه وکړه زه د ده پر خلاف د تعصب له مخې رالوی شوی وم خو هر څومره چې مې د ده په باب زیاته مطالعه وکړه هغومره د هغه د سترتوب ځانګړنو په ما ژوره اغیزه وکړه او زما ذهن ته یې په خپله نفوذ وموند اندري سینګر په خپل کتاب د خیبر خاندان کتاب کې لیکي چې احمدشاه ابدالي هیڅکله هم د افغانانو ژوند لیار پښتونولي نه هیروله هیڅکله یې په خپلو دودونو د تیری تکل نه و کړی د پښتنو له نظره هغه د دې ایډیل تمثال و چې یو پښتون باید جنګالی د ایمان خاوند سخاوتمند او پیاوړی وي حتی اولفکیرو هم هغه هیلې احساسات نشي پټولی چې د احمدشاه بابا په هکله د افغانانو په زړونو او رګونو کې ژوندی دي د پټان په نوم په خپل کتاب کې کیرونی کې چې د نوموړي د کورنۍ نوم لا اوس هم د افغانانو د وفاداری احساسات راپاروي احمدشاه د طبیعي نبوغ څښتن و که څه هم هغه یو نظامي سړی و مګر نرم زړسواند خوی درلود او تر کومه پورې چې شونې وه روغې جوړې ته یې ترجیح ورکوله له پانی پت څخه وروسته د انګریزانو پام افغان ځواک ته وګرځېد او خپلو راتلونکو موخو ته د رسېدلو له هماغې راهیسې د یوازیني پاتې پیاوړي سیال افغان سلطنت د کمزوري کولو په هڅه کې شول د نولسمې پیړۍ له پیل سره سم کله چې د انګریزانو د شیطنت سرطاني دانې د سیمې هر ګوټ سرایت کړی و د افغان ملت د زوال لړۍ پیل شوه د پرنګي په لاس کې د سیمې د بیلې کړه پر نورو وسایلو سربیره خورا اغیزمن او تیره وسله له قاجاري دولت سره په لاس کې یو کولو د مذهبي جګړو ورته لمن وهل او پرې د اسلام په لاس د اسلام کاواک کول و دا نن چې ګرد نړۍ د وحشت په اور کې سوځي د هغې زمانې نه را پاتې شوی میراث دی درنو دوستانو تاریخ نشلیدونکې توګه دوام لري او ملتونه د هغه په بهیر کې د ځان ژغورنې او د خپل ملي هویت د محوه کېدو څخه د مخنیوي لپاره په دوامداره او نشلیدونکې مبارزه بوخت دي د همدې بهیر په اوږدو کې هغه ملتونه له زوال سره مخامخ شوي او مخامخ کیږي چې له ځان نه د دفاع په لورې له مبارزې څخه لاس اخیستی دی ژورې څیړنې او لاسوندونه
د دې واقعیت څرګندوی دی چې پر افغان خاور او ملت باندې د استبداد دا روانه څپه هماغه دا اوسنۍ روانه څپه د هماغه تاریخ د زنجیر کړی ده چې د زمانې له غوښتنو سره سم پر بېلابېلو سطحي رنګونو رنګول شوي دوام لري. شعارونه هماغه، لوبغالی هماغه، او اهداف یې هماغه د افغان هماغه دی. افغان ملت ختیځ او لویدیځ لوري پرې باندې له کلتوري یرغل سره لاس و ګریوان پاتې شوی. د افغانانو پر ضد پروژې منځنۍ پانګه له مغولو بیا تر پرنګي او شاته پرېښو سیمه ییزو لاسپوڅو یې پر دې ولاړه وه، او دا چې د افغانانو آر دودونه له منځه یوسي او پر ځای مسخه شوي اجنبي کلتور، یعنی د ریا کلتور، د بې ایمانۍ کلتور، د بنده د بندګۍ کلتور، د بې رحمۍ، قتل، انسان وژنې او پر انساني کرامت د تېري کلتور په پښو ودروي. په دې برخه کې د تیرو 15 کلونو په اوږدو کې د اسلام اسلامي ورورولۍ تر نقاب لاندې د افغانانو بې رحمه وژنه او د اضمحلال او نابودۍ کندې ته د ورلاغه کولو تکل ژوندی تاریخ دی. د افغان ملت د ژغورنې او پایښت لپاره خورا اړینه ده چې د شرارت له دې شیطاني دایرې څخه ځان وباسي، او تر دې د وتلو یوازنۍ لار د دې تپل شوي کلتور ریښې له بېخه ایستل، درنو قربانیو ته ځان تیارول، او په یو مټی او یو غوږ او یو غږ د احمدشاه بابا تر ابدالي بیرغ لاندې د خپلې بشپړې خاورې د ازادۍ په لور خوځېدل دي. او بس، په مینه مننه او درناوی، یا رب توفیق. ورکه د کور ودانی چې ناروغتیا سره سره په خاصه مینه چې د افغانستان او د غل تاریخ سره لري دلته راغې او تاسې مقاله خپل واوروله. دوستان چې دلته راټول شوي دي زیات یو بل سره پیژني، فقط د زیاتې اشنایۍ لپاره که څوک بلد نه وي، دغې غونډې ته د اروپا له بېلابېلو برخو نه د جلا جلا فرهنګي او کلتوري ټولنو د افغان ټولنو استازي راغلي، له سویډن نه، له بلجیم نه، له هالنډ نه، له جرمني نه، چې ټولو ته هرکلی وایو. البته بل فرانسې نه استاد ترک دلته ناست دی. د غونډې په پای کې به یا به د تفریح په وخت کې دا فرصت پیدا شي دوستان یو بل سره وپیژني. او زما یوه هیله دا وه، زه نه پوهېږم چې یوه خاطره هم درته وایم مخکې دینه چې صفیه جانې ته ورکم. په 2000 کال کې کله چې طالبان په کابل کې واکمن وو، او یو شخصي پیژندګلوي ما د ښاغلي متوکل سره درلوده، یوه ورځ مې په ټلیفون دغسې ذهن ته مې یو شی راغی چې ما ویل، څرنګه چې ما په روسیه کې درس ویلی دی او نور دلته خو تاسو پخپله ګورئ، دغه مشران په خاص ډول پالل کېږي او دا یو ډول سمبولونه شي، او دا سمبولونه د ملي وحدت او د راټولېدو لپاره ډېر ضرور دي. موږ باید دغسې یو څوک ولرو په افغانستان کې تر احمدشاه بابا لوړ په سمبول د ملي راټولېدو لپاره بل څوک نه شي کېدی. هغه ته مې وویل چې اوس تاسې واکمن یاست، دغه نه پوهېږم کندهار ته به دوستان تللي، ځینې به د هغه سیمې خرقې شریف سره نږدې د احمدشاه بابا زیارت دی، او مخې ته یې زاړه زاړه دوکانونه دي، شاته یې د حلبي سازي او دغه شان دوکانونه دي، او خلک خپل هغه چټلیانې به یې راوړلې او د د زیارت شاته به یې دغه ځینو کې اچولې. ما ده ته وړاندیز کړی و چې موږ به دلته هڅه وکړو، او ډاکټر صاحب اکبر که تاسې یې پېژنئ زموږ مخکنی همکار و، داسې یو طرح هم جوړه کړې وه چې یو صندوق به جوړ کړو، یو څه پیسې به راټولې کړو او دې کې به یې واچوو چې که وکولی شو دغه مخه یې پرانیزي، چې مخامخ د دې کله چې د کفتان مدد د چوک نه همدغسې کاته خواته ځي او د مخابراتو له چوک نه، چې دغه ځای ټول پرانیستی او دلته که وکولی شو د ده یوه مجسمه ودرېږي او فواری جوړ شي او د ده زیارت ته مخامخ لاره خلاصه شي. هغه وویل چې دا ډېر خرڅ غواړي، او دالته د خلکو کورونه دي، دوکانونه یې دي، او دوی ډېرې پیسې غواړي. موږ هغه ته داسې طرحه جوړه کړې وه چې کېدای شي یو څه پیسې له دغه ځای نه کومک وکړي، یو څه د هغوی حکومت وکړي، یو څه دغه طرحه را جوړه شوې.